سلامونه خبراترو ته ستړي مشي ولی له یو کال بل ته په ختیځه سیمه په ځنګړي ډول ننګرهار کې د بشر حقونو د نقص پیښې زیاتېږي د بشر حقونو خپلواک کمیسیون د بشر حقونو د سرغړونو په مخنیوي کې څومره اغیزمن دی د بشر حقونو د نقص عاملین څوک دي او د کارګرو ماشومانو ژوند څومره د اندېښنې وړ دی دا او ګڼې نورې پوښتنې د خبراترو د نن په بحث کې ځوابوو او د ځواب ویلو لپاره یې راسره د ختیځ زون د بشر حقونو خپلواک کمیسیون مشره غلې صبرینه حمیدي ده زی مل ظاهر مو تاسو ټولو درنو لیدونکو ته د خبراترو په دې بحث کې هرکلی وایو رئیسه صاحب ډېره زیاته مننه چې بحث ته مو غاړه ایښې پیل هم له دې کوو چې په تېر یو کال کې ستاسې لویې لاسته راوړنې څه دي او د بشر حقونو خپلواک کمیسیون عمده دندې څه دي بسم الله الرحمن الرحیم په اول قدم کې خو مننه ستاسو نه د شرق تلویزیون د مشرتابه نه چې دا زمینه مساعده کړله تر څو د موږ د بشري حقونو په وضعیت باندې او په خپلو لاسته راوړنو باندې وغږیږو او ولس ته دې نه خبر کړو د بشري حقونو خپلواک کمیسیون څرنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د نړیوالو اسنادو پر هویت باندې د افغانستان د اساسي قانون د 50مې مادې پر اساس باندې د بشر حقونو د وضعیت نه د نظارت او د دې رعایت لپاره او د بهوالي لپاره لازم پروګرامونه لري او لازم فعالیتونه ترسره کوي چې دغه فعالیتونه خپله د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د دندو واکونو د قانون په اساس او همدارنګه د اوږدمهالي پلان په اساس په درې موخو کې تنظیم شوي دي چې دغه موخه په مشرتوب کې موږ ځینې فعالیتونه لرو چې البته دغه مشرتوب په بعضې شبکو کې په بعضې کمیټو کې مثلا د داخلي بې ځایه شوو د حمایت دپاره کمیټه د راستنیدونکو دپاره کمیټه د دې تر څنګ د میرمنو د حقونو د تحفظ دپاره کمیټه د میرمنو کاري ګروپ د جنسیت پر بنا د تاوتریخوالي د مخنیوي کمیټه د امن کور د همغږۍ کمیټه تقریبا په نولسو هغه شبکو کمیټو کې چې د افغانستان د قوانینو په رڼا کې د کمیټې او شبکې د مختلفو اشخاصو د حقونو د تحفظ لپاره جوړې شوې دي د ماشومانو د حقونو د تحفظ لپاره کمیټې دي او عمده مثلا کلسترونه دي او د هغې په رڼا کې وړې شبکې دي چې دې ټولو د افغانستان بشري حقونو خپلواک کمیسیون هم په مرکزي کچه د دې عضویت لري او هم په محلي کچه باندې په ځینو شبکو او کمیټو کې کمیسیون د هغه رهبری رول لري او په ځینو شبکو او کمیټو کې د فعاله عضوه په توګه باندې برخه اخلي او مختلفې طرحې او میکانیزمونه او هغه د همغه کټګورۍ د وضعیت نه تحلیل په دغه جلساتو کې که دا میاشتنۍ جلسې کاروبار جلسې دا ترسره کیږي بس پې کیږي مشکلاتو ته هغه تګلارې مشخص کیږي او په راتلونکي جلساتو کې د هغې لاسته راوړنونه یو بل ته موږ اطمینان ورکوو رئیسه صاحب ډېره مننه په تېر یو کال کې په ختیځه سیمه او په ځانګړي ډول ننګرهار کې د بشر حقونو د نقص ټولې څومره پېښې ثبت شوي او کم کم ډولونه یې پکې شته البته په مجموع کې چې زمونږ درې برخې هغه برخې دي چې دا موږ وایو چې شاکیان یا مراجعین یا مشتریان دا ډېر زیات لري یو د بشري حقونو د څارنې او څېړنې څانګه ده د بشري حقونو د تخطیګانو د پولیسو د امنیتي او دفاعي ارګانونو د کړنو د څارنې او څېړنې څانګه ده د میرمنو د حقونو نه ملاتړ څانګه ده او د ماشومانو د حقونو نه ملاتړ څانګه چې په اول ګراف کې زمونږ د بشري حقونو د څارنې او څېړنې څانګه دی تقریبا 215 موردات شکایت دی ثبت لري 230 موردات د میرمنو په وړاندې د نقص یا د سرغړونو قضایا دي او همدارنګه تقریبا 99 مورد هغه موارد دي چې د امنیتي او دفاعي ارګانونو د کړنو یا د جګړې پر مهال یا په عادي حالت کې منشا اخیستې دا شکایت بررسي شوي دي د 599 شاوخوا کې اضافه د دینه موږ شکایت سکال ثبت لرو په مجموع کې په دغه څلورو بخشونو کې چې په دې کې د میرمنو په وړاندې د تاوتریخوالي قضایا شامل دي مثلا فزیکي تاوتریخوالی په لوړ ګراف کې دی رواني تاوتریخوالی همداسې اقتصادي تاوتریخوالی جنسي تاوتریخوالی او د دې تر څنګ د بعضې فرصتونو نه محرومیتونه دي یا لرې پاتې کیدل دي مثلا د تعلیم د حق نه ممانعت دی د واده د حق نه ممانعت دی اجباري ودونه هم په دې کې شامل دي د ماشومتوب د پړاو ودونه دا هغه مسایل دي چې د میرمنو په وړاندې په قضایاو کې شامل دي د بشري حقونو د نقص په قضایاو کې د ملکیت قضایا شامل دي د دې تر څنګ مثلا د شخصي امنیت او مسؤلیت قضایا پکې شامل دي د ګرځېدو را ګرځېدو د ژوند د حق نقص پکې شامل دی د ملکي تلفاتو قضایا موږ لرو چې دا د هرې قضیې نه راپورټ کیږي او په دې کې مختلفې جناوې ښکېل دي همدارنګه د ماشومانو په وړاندې د سرغړونو قضایا لرو
چې د ماشومانو ځورونې نه نیولې، مثلا په ماشومانو باندې شاقه کارونه، په ماشومانو درانه کارونه کول، د ماشومانو جنسی ځورونې قضایا شته دی، د ماشومانو ورکړه په بدو کې دوه درې مثاله لرو مونږ. چې په کونړ ولایت کې یو مثال دی، په ننګرهار ولایت کې چې مخنیوی شوی دی، د ماشومانو د ماشومتوب د پړاو نامزدګان شته دی په دې قضایاو کې. همدارنګه مثلا د نیونې په وخت کې ځینې موارد مونږ د ناوړه چلند لرو، چې کله مزنونین نیول کیږي په هغه وخت کې چې دا قضایا ثبت شوي دي، او دا قضایاو ته چې ما اشاره وکړه، دا قضایا البته د زون په سطحه دي، ځکه د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د زون په کچه کار کوي په څلورو ولایتو کې مسؤلیت لري. په ماشومان په بدو کې د ماشومانو ورکړه د نارینه ماشومانو ورکړه نه په بدو کې تاسو دا واضح ده که نه، چې د نجونې په بدو قربانیانې خو دلته ناسه طبقه ده، او دا د په بدو کې ورکړه بدبختانه وي چې د ماشومانو نجونو وه، چې د خوشبختۍ زیاده دی چې مخنیوی شوی دی، تعود اخیستل شوی دی، ژمنه ورکړل شوې ده چې دوی به نور داسې اعمالو ته او حتی دا منطقي نه تعود واخیستل شو چې خپلو مشرانو وي چې دوی به داسې عملو ته نور لاس نه وراچوي. په ټوله کې مونږ رئیسه صاحب ویلی چې تېر کال په پرتله سږني ارقام زیاتوالی کوي که کموالی؟ البته زمونږ دې ته د دوه بودو ده نه ګورو، د حقوقي لحاظه یو ایمال د مسایلو دي، عملاً پېښېدل دي، د ستونزو د بشري حقونو د نقض د مواردو، د میرمنو په وړاندې د تاوتریخوالي د مواردو، د کوچنیانو په وړاندې د تاوتریخوالي موارد او قضایا، او یو عمار د ثبت دي. د امر د ثبت زمونږ لوړ دي، خو عملاً ډېری موارد د مثلا مونږ د بشري حقونو د نقص لرو چې د 2015 او 2016 نه راپدې خو غیر قانوني توقیفونه اوس مونږ نه لرو. مثلا شخصي زندانونه اوس خوشبختانه نشته دی، یا د شکنجې موارد وو هغه نشته، بیخي په ندرت باندې کومه قضیه لیدل کیږي. همدغسې مثلا په التوا کې دوسی پاتې کیدلو دا اوس نشته، او د بشري حقونو د نقض موارد هم د عادي جرایمو نه تفاوت په دې کې دی چې د بشري حقونو د نقض موارد کې یا مجریان د قوانینو په کښکیلي په مستقیم یا غیر مستقیم شکل، یا حکومتي اراکین چې په عملا د دغسې مسایلو په ګراف کې کموالی راغلی دی. خو د ثبت عمر زمونږ په دې باندې لوړ دي چې یو خو د خلکو لاسرسی عدالت ته زیات شوی دی، بل داسې سیستمونه رامنځته شوي دي، داسې میکانیزمونه او ساختارونه رامنځته شو چې د دغه قضایاو مثلا د میرمنو په وړاندې د قضایاو د ثبت لپاره تقریبا مونږ څو کال لس کاله مخکې چې دا قانون نه و، کوم ساختار هم نه و، کله چې قانون جوړ شو د میرمنو په وړاندې د تاوتریخوالي د منع قانون، دغه قانون تنه جزایي اړخ نه دی څېړلی، دا قانون وقایوي تدابیر لري چې په دې کې دیارلس اداري مکلفیت او مسؤلیت لري. مثلا د وقایوي تدابیر نه وروسته بیا دا هغه جزایي احکام او جزایي موارد چې دویش مورده دي دی تر بحث لاندې نیولي دي، او د دې لپاره هغه جزایي موعدات تعین شوي دي. بیا د دغه قانون په رڼا کې مجریان معلوم شو، مثلا په کشفي ادارو کې د تاوتریخوالي د منع امریتونه، همدارنګه د سارنوالي په چوکاټ کې اختصاصي محاکم د دغه قانون په رڼا کې د دې جوړېدل، د اوناسیا مدافع وکیلانو زیاتوالی، د اوناسیا سارنوالانو زیاتوالی، دغه میکانیزمونه مثلا سبب د دې شو چې خپله د خلکو لاسرسی عدالت ته زیات شي، د خلکو باور او اعتماد، خلکو دغه روحیه پیدا کړي چې د نقص په ترڅ کې خپل قضایا ثبتوي. همدارنګه لس کاله مخکې مثلا د شکنجې په معنی بحث نه کیدلو، هر چا فکر کولو چې که یو مزنون تورن یا شکمن کس نیول کیږي فقط د حقایقو ترلاسه کولو دپاره همدغه د زور او جبر او د تشدد لار ده، مجریان د قانون په دې فکر کې. خو اوس خوشبختانه خلک د دې نه ډډه کوي، که زه شکنجې ته لاس اچوم شکنجه بیرته جرم په توګه باندې پیژندل شوی، د دې دپاره مجازات تعین شوي دي، زه خپله د یو ناقص په توګه باندې په شدیدو مجازاتو محکومیږم، خلک لاس نه اچوي ورته. دا هغه مسایل دي چې دا خپله مثلا د وضعیت د ښه والي دپاره تر یو اندازې تاثیر ګذار، یعنی په ټوله کې مونږ ویلی شو چې د ښځو په د بشر حقونو د نقص پیښې د تیر کال په پرتله سږ کال زیاتې ثبت شوي، ثبت عمر زیات دي. رئیسه صاحب، څه موده وړاندې تاسو سره مونږ سره دې په یوه خبري مرکه کې وویل چې سږ کال د بشري حقونو په خاص ډول د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي پیښې زیاتې ثبت شوي. نیوکه بیا دا ده چې د بشر حقونو ریاست یوازې لکه څنګه چې رسنۍ ارقام ټولوي دوی هم ارقام ټولوي، تاسو وایئ چې یوازې پیښې ثبتېږي زیاتې، اما خلک په دې باور دی چې نه،
دا چې پیښې زیاتې ثبتېږي د بشر حقونو د نقص پیښې زیاتې شوي دي، یوازې ثبتې نه دی عملا زیاتې شوي. نو نیوکې په تاسې دا ده چې تاسې یوازې ارقام راټولوئ، لکه څنګه چې رسنۍ ارقام ټولوي تاسې مرقام ټولوئ، د مخنیوي لپاره یې لکه څنګه چې پخوا عملي ګامونه پورته کېدل اوس نه پورته کېږي؟ البته دا د خلکو نظر ته د خبره هر څوک حق د نظر لري، او نظر باید مستند او مستدللی. هغه نظر چې مستند نه وي او مواجه نظر نه وي هغه قابل د هر څوک چې نظر ورکوي باید مستدلل نظر ورکړي. نظر د حقایقو پر بنای، نظر د پلټنو پر بنای، نظر د یو ریسرچ پر بنابانی او نظر د یو تحقیق پر بنابانی. دلته البته نظریات باید داسې نظریات چې هغه ماجه نظریات وي، نظریات هغه نظریات چې هغه اهل د مسلک هغه نظر ورکړي، کاری کړی په دې برخه کې، او هغې که نه اوس مونږ کوي چې مخکې مثلا په 2003 2004 2005 پورې مونږ دلته شخصي زندانونه لرل. تاسو شاید هغه وخت خبریالان نه وي، خو د دغه شخصي زندانونو د تړلو لپاره کمیسیون هغه خپله سوان کړی دی. اوس خوشبختانه د مونږ لرو، مخکې 10 کاله مخکې مجریان د قانون په دې باور وو چې ما مخکې هم دې ته اشاره وکړله چې د یو چا په ځورون په د لارې مونږ باید حقایق ترلاسه راوړو. 10 کاله مخکې هر سړی حتی په مکاتبو کې د زور و جبر فرهنګ و چې ماشوم دپاره د اصلاح لار د تشدد لار ده، د هغې باندې ایمال د فشار لار ده. اوس دا شیان مونږ لرو، دغه د پوهاوي نتیجه ده، او دا چې رابرسیره کیږم. 10 کاله مخکې چا د بشري حقونو د نقص په نوم باندې که مکالمه نه پیژندله، چا د میرمنو په وړاندې د تاوتریخوالي په نوم باندې کوم جرم نه پیژندلو، اوس چې او دا ستونزې وي، مونږ به که خپل ټولنې تاریخ ته نظر وکړو، د انساني ټولنې د پیدایښت ته نظر وکړو، د ابتدا د انسان د پیدایښت د فلسفې نه د شروع نه، مثلا په شخړه وه جرم و، اولنی جرم په چی باندې د ځمکې په مخ راپیښ شوی، دا ټولو ته جوته ده. کله جرایم په لوړ ګراف کې په مختلف انواع، کله په ټیټ ګراف کې، کله په شدیده حالت کې، او کله په خفیفه حالت کې. یعنی انساني ټولنه جرایمو نه مستثنا نه وه. او دا چې څوک وایي چې کار ورته نه دی شوی، شاید هغوی به خپل دلیل ولري، که دلیل خپل شریک او بشري حقونو کمیسیون داسې ارګان نه دی چې هغه دې تطبیق همغه وکړي. مثلا د ادواو د اساسي قانونو د تطبیق د رعایت دپاره، د وضعیت د بهبود دپاره به کار کوي، څارنه به کوي، او خپلې طرحې به په محلي کچه او په مرکزي کچه دولت ته وړاندې کوي چې دا کار شوی دی. تقریبا د 100 کال په جریان کې د 100 نه اضافه د ازادۍ د بندېدو ځایونه څارنه ترسره شوې. نن مونږ وایي مونږ په التوا کې دوسی نه لرو، دوسی په قانوني میت خصوصا جزایي دوسی څېړل کیږي. مثلا د اکثریت په کول کې به نه وایو، اکثریت شکمن او تورن کسان مدافع وکیل ته لاسرسی لري. د دې تر څنګ هغه د دوسی په قانوني پړاوونو کې څېړل کیږي. مثلا هغه د زیات اعظمي کوشش کیږي چې هغه د عادلانه محاکمي اصول رعایت شي، د جرم د جرم شخصي والی اصل، پخوا به جرم یو کس وکړو په یوازې به بل کس د کورنۍ غړی د نیول کېدو، غیر قانوني توقیفونه اوس مونږ نه لرو. دا هغه مسایل دي چې مونږ یې د اسنادو پر بنا وایو، د د راټول شوو معلوماتو پر بنا باندې وایو، مستند کوو یې. زه به تاسو ته یو مثال ووایم. دلته اکثرا خلک راځي چې ولا زما حق نقص شوی دی. دغه نږدې مثال زه وایم چې پرون دغلته یو قضیه راغلې ده، د تخلیې موضوع ده، د ساحې. هغه وایي چې ولا مونږ په زور او جبر، ځکه مونږ خپلو منافع پسې ګرځو، چې منافع چې کله مونږ ځو ګورو د تخلیې مراحل کتل کیږي. یو کال مخکې مثلا فرمان صادر شوی دی، د فرمان پر رویت باندې یو کال مخکې دوی ته موضوع اخبار شوی دی، د یو کال په ترڅ کې دوی تخلیه نده کړې. نن چې ورته وایي تخلیه کیږي، زما حق نقص کیږي. بعضې وخت کې مونږ هم هغه د قانون نه مننې فرهنګ هم دلته اوج ته رسېدلی. نو داسې فکر کوو چې مونږ د قانون نه پورته یار کله که مونږ ځان د قانون سره موازي وګڼلو، د قانون په ختم حرکت وکړو، او دا د بشري حقونو د رعایت موضوع دا که مونږ د یو عرف په توګه قبوله کړو او وی منو انساني کرامت ته درناوی، د برابرۍ اصل ته درناوی، د مساواتو ته، د عدالت اصل د پلي کولو دپاره کار کول، د ځان نه شروع کړو، دلته د بشري حقونو د وضعیت په ښه والي تاثیر لري. د دې خپلې دې خبرې د ثبوت لپاره په 13 کلونو کې پرله پسې چې هر کال د بشري حقونو ورځ لمانځل کیږي، یا د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی ورځ لمانځل کیږي، یا د ماشومانو نړیواله ورځ لمانځل کیږي،
تیر سلور کلونه چې په خبري برخه کې موږ له تاسو سره مخامخ شوی یو، په دې تیر سلور کلو کې تاسو د خزو چارو ریاست او نور اړوند ادارې همدا خبره کوي چې امه په هوا زیات شوی، ځکه د خزو پر وړاندې یا د ماشومانو پر وړاندې یا په ټوله کې د بشر حقونو د نقص پیښې زیاتې ثبتېږي. اما هیڅ یو کال داسې رانغی په دې څلورو کلو کې، په دې پنځو کلو کې چې وویل شي چې د بشر حقونو پر وړاندې د نقص پیښې دا ځل کمې ثبت شوې، ځکه عامه پوهاوی زیات شوی، د پیښو مخنیوي لپاره عملي ګامونه اخیستل شوي، اوس پیښې سږ کال کمې ثبت شوي. البته موږ خو مخکې مو ویلي چې یو عملا موږ د تاوتریخوالي بس کوو، او بل د پیښو په ثبت باندې، دا د پیښو ثبت نه، د پیښو ثبت نه دی، دلته د عدالت ته لاسرسی بس مهم دی، ځکه خلکو عدالت ته لاسرسی پیدا کړی دی، زمینه مساعده شوې، سهولتونه مساعده شوي دي، خلک خپل د نقص حقونو د نقص په صورت کې ارګانونو ته مراجعه کوي. دلته هغه بود موږ ته مهم دی چې یو موضوع پټه نه پاتې کیږي، رابرسیره کیږي، خلک که په پوهاوي باندې بس کیږي، په دغه برخه باندې بس کیږي چې خلک په دې باندې آګاه شوي دي، خلک په دې باندې پوه شوي دي چې دغه عمل چې زما په وړاندې ترسره کیږي، دغه عمل ناوړه عمل دی، په ما باندې ظلم دی، زیاتی دی، تیری کوونکی د یو قانون په رڼا کې یو مرجع شته دی چې د هغې نه پوښتنه وکړي زما د یعنی دا هغه برخه باندې بس کیږي. په دې برخه باندې بس نه کیږي چې تاوتریخوالی زیات شوی دی، ځکه خلک مراجعه تاوتریخوالی موږ به په دې سترګې د دې نه په ډېر شدید حالت کې پخوا تاسو خپل تاریخ ته نظر وکړئ چې موجود و. پخوا دغه رسنۍ چې اوس دغه فعالیتونه لري په ټول افغانستان کې، موږ یو رادیو لرله یا یو تلویزیون چې هغه وروسته رامنځته شو موږ لرلو، که په ښار کې به یو موضوع پیښېدله، په ولایاتو کې به په ولسوالیګانو کې بس خبر مشخص غواړم مسایلو بس چې وخت ډېر کم دی او پوښتنه ډېرې دي. د ټولو ثبت شوو پیښو یې څومره څېړل شوي او څومره ته رسېدګي شوي؟ ثبت شوې پیښې چې دي، ما مخکې وویل چې 215 اویا مورده دغه د بشري حقونو د سرغړونې قضایا ثبت شوي دي، چې په دې 215 اویا مواردو کې وروسته د مستند سازۍ نه، وروسته د بررسۍ نه 16 مورده د نقض د بشري حقونو د نقض موارد، 15 مورده تثبیت شوي دي چې دا د بشري حقونو د نقض موارد، او په دې کې اراکین ښکیلو چې دغه قضایاو ته ټول ته رسیدګي شوې ده او دا حل شوي دي، او نور موارد د یو مشورې په اساس، مثلا بعضې ارګانونه اوله مرجع کمیسیون ګڼلې ده او کمیسیون ته مراجعه کړې ده، هغې قضیه ثبت شوې، هغې ته مکتوب ورکړ شوی، اړونده مراجعو ته دوی معرفي شوي دي چې په اړونده مراجعو کې د دې قضیې څېړل شوي دي، د حل دپاره اقدامات ترسره شوي. بعضې قضایا چې موږ د څارنې په ترڅ کې پیدا کړي دي، مثلا د هغه کسان چې د دې حقونه د ازادۍ په بندېدو په ځایانو کې نقص شوي او د دې قضایاو ته رسیدګي شوې ده، همدارنګه د میرمنو سل مورده قضیې چې دي، سل مورده قضیې د میرمنو حل شوي دي، او نورې قضایا د دوی په عدلي او کشفي ادارو کې د قانوني پړاوونو لاندې دي، چې دا مثلا د تفریق موضوعات دي، د بیلتون موضوعات دي، د دې رنګ د مهر د ورکړې موضوعات دي، د میراث د ورکړې موضوعات دي، دا په محاکمو کې او په ریاست د عدلي کې او په مربوطه عدلي او قضایي ارګانونو کې طی مراحل د لاندې دي. په 99 مورده چې مال چې د امنیتي او دفاعي ارګانونو د کړنو نه منشه، په دې کې 26 مورده د بشري حقونو د نقض موارد تثبیت شوي دي، چې دا 26 مورده ټول حل شوي، رسیدګي ورته شوې ده. تقریبا 26 مورده د دغه قضایاونه وروسته د مستند سازۍ نه د بشري حقونو د نقص تثبیت شوي دي، او دا قضایا موږ تړلي دي، ځکه یو څوک راځي شکایت کوي او د هغې شکایت حساسیت نه لري، دا موضوع تړل کیږي او هغې ته قناعت ورکول کیږي. همدارنګه د ماشومانو کومې قضیې چې راپېښې شوي دي ته رسیدګي شوې ده، دا قضایا حل شوي دي، تقریبا د شپږو د بدو د ورکړې نه مخنیوی ترسره شوی دی، همدارنګه د ماشومانو د اجباري ودونو نه مخنیوی ترسره شوی دی، او دا قضایا هم د قانوني پړاوونو د لارې او د قانوني ارګانونو د لارې د هغې په همکارۍ سره د قضایاو ته حل شوي دي، او هغه د پایته کې ورته ایښودل شوی دی، او نورې متبقي قضایا د مدافع وکیلانو په تعین باندې دا قضایا د بررسۍ لاندې دي. د دې تر څنګ د بشري حقونو کمیسیون د پوهاوي پروګرامونه په لوړه کچه باندې دایر کړي دي،
هم د رادیوګانو د لارې، هم د پانتونونو د چې ننګرهار پانتون سره، کونړ پانتون سره، او همدارنګه درې خصوصي پانتونونو سره په ننګرهار ولایت کې د دوی سره وکړې شوي دي. په دوه سمستر کې د بشري حقونو مضامین تدریس شوي دي. مسؤلین، یو تعداد مسؤلین دپاره تجلیلونه ترسره شوي دي. په دغه تجلیلونه اکثرا موږ کوشش کړی دی چې سږکال په لرو پرتو سیمو کې وو، هغه ولسوالۍ چې نوې مثلا د جنگی فعالیتونو نه پاکې شوي دي، لکه د لالپوري ولسوالۍ، لکه د بچکوټ ولسوالۍ، لکه د مومندري ولسوالۍ، لکه د رودات ولسوالۍ، سږکال موږ کوشش وکړو چې دغه تجلیلونه خپل هلته وغځوو. موږ دا ټول تجلیلونه په همدا د لغمان د قرغیو په ولسوالیو کې، د کونړ کې موږ برنامې تطبیق کړي، همدارنګه د درینور او خیوي د شوراګانو رضاکارانو دپاره، د بشري حقونو د شوراګانو د غړو دپاره دوی ته ورکشاپونه دایر شوي دي. چې پرون یو ورکشاپ موږ د کامیو د قرغیو ولسوالۍ دپاره مختلط لرلو، دا د پوهاوي په ترڅ کې تقریبا د زرو نه اضافه کسان، هغه کسان چې په ورکشاپونو کې برخه اخیستې ده، او همدارنګه په تدلیلونو کې، او دا چې د رادیوګانو د لارې څومره خلک مستفید شوي دي، د دوی ګراف خو لوړ دی. رئیسه صاحب، په ختیځه سیمه کې د حکومت د مخالفو وسله والو، داخلي حکومت پلوه ځواکونو او بهرنۍ حکومت پلوه ځواکونو ترمنځ په نښتو کې د بشري حقونو د نقض څومره پېښ ثبت شوي، او د ډیرو مسؤلیت یې د چا په غاړه؟ البته د جګړې پر مهال خو اکثرا موږ د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې قضایا بررسي کوو، او دا د مرګ ژوبلې قضایا مختلفو جناو پورې تړه لري. حتی په بعض قضایاو کې دولت پلوي ځواکونه، په بعض قضایاو کې مخالفین د دولت مختلف ګروپونه چې فعالیت لري، همدارنګه د بعض قضایاو بیخي عاملین نامعلومه، بعض مثلا د دوی تکتیکونه فرقی ناچاودیدونکي، مثلا ماینونه، تروریستي عملیات، هدفي وژنې، دا کسان دي چې د بعضې عاملین تا معلوم پړی سو په غاړه نالي. خو اکثرا هغه قضایا دي چې د دولت د هغه قضایا چې مثلا ملکي وګړو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې، د دولت د مخالفینو د خوا دا ګراف یعنې د ډیرو پړی د حکومت وسلوالو مخالفینو شوي. مننه. په دې وروستیو کې د حکومت پلوه ځواکونو په شپنیو عملیاتو کې د ملکي وګړو د وژل کېدو څو پیښې رامنځته شوې. خلکو لاریونونه وکړل، ولایتي ادارې او تاسې په ګډه وویل چې د دغه ډول پیښو به وڅېړو او نتیجه به یې له ولس سره شریک کړو. اما څېړنې وشي، په څو پیښې رامنځته شوې، خبره د څېړنه شي، څېړنې کېږي یا نه کېږي، بلاخره میاشتې تیرې شي، کلونه تیرې شي، ولس دې ته په تمه وي چې ولایتي اداره یا د بشر حقونو خپلواک کمیسیون یا نورې اړوند ادارې به ولس ته نتیجه په لاس ورکړي چې هغه پیښه چې رامنځته شوې وه د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې بلاخره پایله څه شوه؟ وژل شوي خلک رښتیا ملکي وګړي وو کې یا د حکومت وسلوال مخالفین؟ نتیجه همداسې پاتې کیږي، لامل یې څه دی؟ نتیجه همداسې نه پاتې کیږي، یا چې رسنو سره نه شریکېږي. شاید هره اداره خپل د کار ځان ته روش ولري، او بعضې وخت کې بعضې مسلحتونه سبب د دې شي چې هغه د موضوع ته سړی ورسیږي، اساسي نتیجې ته ورسیږي، مقدماتي اجراات خپل د ارګانونو سره نه شي، د رسنو سره نه شي شریکولی. مونته څوک چې قرباني د قرباني سره نتیجه د قضایاو شریکه شوې ده. ځینې قضایا چې مثلا ځانګړو قطعاتو دخوا چې دلته راپیخیږي، چې هغه ملي قطعات دي، د ملي قطعاتو دخوا چې بعضې قضایاو کې کومه مرګ ژوبله اوښتې وه، هغه وروسته د مستند سازۍ نه ده تثبیت شوي چې واقعا دا ملکي وګړي وو، او که ملکي هم نه وي، مثلا په هغه حالت کې، په هغه شیوي نه چې کار اخیستل کېږي، هغه شیوه په هیڅ رنګه قابل د توجیه نه ده، او قابل د دې نه ده چې په هغه رقم اجراات ترسره شي. ولس سره ده نتیجه په راپورونو کې شریکه شوې ده. تاسو به لیدلي چې د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې راپورونه پیښیږي، په هغې کې هره قضیه بېله بېله د بحث لاندې نیول کېږي. که تاسو د کمیسیون سایټ ته مراجعه وکړئ، مثلا په شرقي زون کې چې کومې قضایا پیښې شوي، هغه ټول احمر ارقام نتیجې، او نتیجې صرف د مخاطبینو سره، هغه کسان چې مثلا ښکېلو په دې مسایلو کې، او هغه کسان چې د قربانیانو سره نتیجه شریکېږي، او کوم قرباني چې مثلا کمیسیون ته مراجعه کړې ده، د هغې قضیه ثبت شوې ده، د کمیسیون د خوا په جدي توګه باندې تعقیب شوې ده، او نتیجه او پایله هم د هغې سره شریکه شوې ده، د هغې سره د قضایاو پایله شته ده. مونته چې دا تثبیت شوي چې ملکي وګړي، او حتی که ملکي وګړي هم نه وي، په هغه رقم بعضې عمل چې ترسره کېږي، هغه په هېڅ وجه باندې کمیسیون ته مثلا قابل د منلو نه دي. یعنی هغه د عادلانه د
محکمې د اصول نه سرغړونه ده چې یو څوک د دفع ته نیول کېږي او هغه د محکمه کېږي، هغې نه د ژوند ولو که په یو مسله کې ښکیلمي، یو هغه چې د جنګ په جبه کې ښکیلي هغه بېله موضوع ده، خو دا چې د عملیاتو په ترڅ کې یو څوک په هغه شکل باندې نیول کېږي او د ژوند نقطې اخیستل کېږي هغه قابل د توجیه نه ده. د هغې د اوس هم د کمیسیون کار پرې روان دی، کمیسیون ګوري چې خپلې طرحې، خپل پیشنهادات، خپل وړاندیزونه، حتی د جګړې پر مهال که ملکی وګړو ته صدمه او زیان نه اوړي، د هغې د جبران د خسارې دپاره په لازم میکانیزم باندې کمیسیون کار کوي په مرکزي کچه باندې، او نتیجه هم د قربانیانو سره کوم قربانی قضیه چې ثبت شوې ده قربانیانو سره شریکه شوې ده. خو بعضې مواردو کې داسې په جزئیاتو باندې یو اداره به شاید بعضې مواردو کې په جزئیاتو موږ اجازه ونه لرو په جزئیاتو هره موضوع د رسنو سره موږ شریکه، خو خپله د قربانیانو سره دا قضیه شریکیږي او نتیجه هم ورته ورکول کیږي او تعقیب کیږي. دا هم په محلي کچه باندې هم په مرکزي کچه باندې. همدغه پوښتنه کې غواړم لږ ډیر ځکه پاتې شو چې ممکن زموږ او ستاسې د ننني بحث تر ټولو مهمه پوښتنه ممدایي او ولس لپاره دا تر ټولو ډیره مهمه وي. تاسې وایئ چې بعضې قضایاو کې موږ نشو کولای چې ولس ته ټول جزئیات خبر وکړو، اما تاسې د بعضې وایئ بلکې چې موږ یې شاهدان یو، موږ په دغه برخه کې کار کوو، د اکثریتو نتیجه پټه پاتې شوې. یوه بله دا چې تاسې وایئ چې که د حکومت وسلوال مخالفین هم یي په شپنیو عملیاتو کې، که په دغه ډول چې په تیر کې څو پیښې رامنځته شي وژل کیږي، دا د بشرحقونو خلاف کار دی. تاسې هم ته یې وایئ، اما بیا هم دغه چاره ترسره کیږي سره له دې چې تاسو یې منئ، ولې مخنیوی نه کیږي؟ تاسو دغه مسله له مرکزي حکومت سره شریکه کړي، بالاخره تر څو به دا چاره روانه وي او تر څو به همداسې پاتې کیږي؟ البته بعضې تاسو دا جواب ته ده چې بعضې صلاحیتونه د مشخصو کسانو دي او کسان معلوم دي، په مرکزي کچه باندې په شورا د امنیت کې په دې جلساتو باندې بس ترسره کیږي او دا موضوعات شریکیږي. دا د هغې د بس موضوع ده. او په محلي کچه باندې تاسو به لیدلی چې موږ ملکي وګړو ته د اوختې مرجوبلې راپورونه خپروو، د راپور په پای کې لازمې طرحې او هغه طرحې چې چا څوک مخاطبین په وخت زمانداري او سره بېلابېل ناستې کېږي او هغه طرحې ورسره شریکیږي، که د رسنو سره شریکیږي یا نه شریکیږي. رسنو سره هم په ملي کچه باندې راپورونه شپږ میاشتنی شریکیږي، ټول رسنۍ غوښتل کېږي او ټول رسنو ته د راپورونو جزئیات ورکول کېږي. هغه که دلته څوک ته بې خبره پاتې کېږي، نو هغه د هغې ګرمتیا ده، ځکه د ټولو رسنو استازي په مرکز کې وجود لري. هغه رسنۍ چې نړیوالې رسنۍ دي، هغه رسنۍ چې ملي رسنۍ دي، د دغه راپور جزئیات ټول خپریږي او د رسنو د لارې په نشر باندې رسیږي. او بعضې مواردو کې چې البته که رسنو غوښتنه کړي، هیڅ وخت به هغه معلومات د د تشریک نه لرې پاتې نه شریک شوي به ورسره، او که غوښتنه نه ده کړې نو هغه، او که بعضې مواردو کې غوښتنه مو کې شاید موږ خپله اجازه ونه لرو چې هغه معلومات شریک کړو. مثلا د میرمنو په وړاندې د تاوتریخوالي قضایه دي، دا قانوناً اجازه څوک نه لري چې تر څو خپله متضرر ونه غواړي د دوی د قضایاو په جزئیاتو باندې د رسنو سره خبریږي. دغه عمومي ارقام دي ورکول کیږي او دا افشا د محرمیت خپله هلته بیا جرم ګڼل شوی دی. همدارنګه د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې قضایا شپږ میاشتني راپورونه خپریږي، په همدې باندې باید رسنۍ اکتفا وکړي او جزئیات تاسو ګورئ چې په بعضې قضایاو کې د جزئیاتو خبرول سبب د دې ګرځي چې هغه حقایقو ته او هغه هدف ته سړی پکې ونه رسیږي. او د ملکي وګړو مرګ ژوبله که هغه په شپنی عملیاتو کې او هغه که په جبوي عملیاتو کې، کمیسیون د جنګ قوانین د دې سره په مغایرت کې دي او همدا چې امنیتي او دفاعي ارګانونو ته ورکشاپونه ورکول کیږي. اول نه موضوع همدغه د بشرپالنې قوانین دي، د بشرپالنې اسناد دي، د ژنیوا کنوانسیونونه دي چې ملکي وګړي، ملکي اماکن د جګړې پر مهال باید متضرر نشي، د ملکي استوګنځیو نه استفاده ونشي، د عامه استوګنځیو عام المنفع استوګنځیو نه په دې کې استفاده ونشي. او د بشري حقونو کمیسیون د دې دپاره کار کوي، د دې د مخنیوي دپاره کار کوي، د دې دپاره لازم اقدامات ترسره کوي او د اقداماتو په ترڅ کې هغه نتیجه هم اخیستې ده. البته رئیسه صاحب، بل اندېښنه دا ده چې د بشر حقونو د نقض د رامنځته شویو پیښو د څېړلو پر مهال د څېړونکو ادارو د کارکوونکو له لورې فساد هم د بشري حقونو د نقض یو لامل ګڼل کیږي. ممکن دا یوه ډېره مهمه برخه وي. مثلا د پړ وړ تر پېژندلو وړاندې هغه څوک چې پړ دی، د فساد له امله پړ وړ کیږي او وړ پړ کیږي،
دغس کوم قضایا هم له تا سره شریکې شوي دي او دا څومره د اندېښنې وړ مسله ده؟ البته څېړونکي ادارې خو په دې برخه کې چې هغه تامین د عدالت لپاره کار کوي محاکم دي. د محاکمو په قضایاو کې اوسه پورې بل څوک حقم د دین لري چې یو څوک پړه او دا خبره ملامت او یا پړه په هغه چا باندې واچوي چې هغې کې ستونزه نه وي. محاکم چې کار کوي هغه وروسته خپل هغه تګلاره لري، د تحقیق مرحله ده، وروسته د هغې اوله مرحله ده، دومه او درېیمه او بعضې قضایات څلورمې مرحلې ته هم ځي. په هغې کې مونږ اوسه پورې داسې موارد نه دي پیدا کړي چې یو څوک دې په ناحقه باندې ملامت ګڼل شوی، شکایت شوی دی. مثلا د مابسو د څارنې په وخت کې شکایت شوی دی چې مونږ هیڅ هم نه دي کړي، مونږ ته ستونزه راپیدا شوې، مشکل مونږ بې ګناه راوړل شوي. د توقیف خون نه د څارنې په ترڅ کې خو وروسته د هغې چې د دوسی اوراق کتل شوي، بررسي شوي دي، مونږ اوسه پورې داسې نه دی پیدا کړی دی چې یو څوک دي مثلا بې ګناه او بدون د دلایل د الزام هغې د هغې ازادي بنده شوي. او یو څوک به وي چې مثلا اضافه د قانوني معیار نه په توقیف کې، یا هغه د ضمانت او د هغه هغه کسان چې په داخلي او خارجي امنیت په جرایمو باندې متهم دي، چې د هغې دپاره هم بیا اقدامات ترسره شوي دي او د هغې د خوشي کېدو دپاره اقدامات. اوسه پورې داسې قضایا مونږ نه دي پیدا کړي چې یو څوک دی په ناحقه باندې پړ ګڼل شوی دی او هغې ته د جزایي مسؤلیت راځي. رئیسه صاحب، په ننګرهار کې به د کارګرو ماشومانو له حالت خبر یاست؟ د سرخرود په خښتو بټیو کې همداراز، په جلال آباد ښار کې هغه ماشومان چې په هوټلونو کې کار کوي، لکه مخکې چې تاسې ویلې ځینې کوچني ماشومان یې آن د جنسي ځورونو قرباني شوي هم دي، په تورخم کې کارګر ماشومان. دغه موضوع څومره د اندېښنې وړ موضوع ده او د مخنیوي لپاره یې د بشر حقونو، خپلواک، کمیسیون، لکه موږ ادارو سره په همغږي هڅه کړې چې دغه د دې چارې مخنیوی وشي. دا چې واقعا د کارګره ماشومان یا هغه ماشومان چې په شاقه کارونو باندې بوخت دي، د تورخم په بردر کې، په داخل د ښار کې، په چایخانو کې، په هوټلونو کې، حتی په مستري خانو کې، او همدارنګه د سرخرود د خښتو په بټیو کې چې د دوی تعداد هم د 2000 نه اضافه دی تقریبا چې په کارونو باندې بوخت دي. د دوی دپاره په اول قدم کې خو چې هغه اقدامات وشو، مثلا د کار او ټولنیزو چارو ریاست او سیپان د کمیټې د غړو سره یو ځای، هغه ماشومان چې عمرونه یې د 12 کال نه کمې باید په کار باندې توظیف نه شي، د کار فرماو د خوا او دوی په کار باندې ونه ګمارل شي. دوم دا چې د اضافه مثلا د 3 ساعتو یا 4 ساعتو نه اضافه کارونه کوي. بل دا چې کار د دوی د تعلیم د حق معنی ونه ګرځل شي، چې همدارنګه په سرخرود په بټیو کې تقریبا پروس کال لس دغه د CBS د سواد د زده کړې سمفونه یا الحاقي سمفونه جوړ شو. د دوی دپاره همدارنګه د تورخم په بردر کې، د مومندرۍ ولسوالۍ په نږدې ځایونو کې چې دوی د تعلیم د حق نه خپل بې برخې پاتې نه شي. دوم د دوی هغه د کار فرماو سره یا د مالکینو سره د کار خبرې وشولې چې هغه ماشومان چې سنونه کمی دی په کار باندې توظیف نه کوي. دوم د تعلیم په وخت کې باید خپل د درس حق نه برخمن شي. او دریم دا چې د دوی د هغه فزیکي توان نه اضافه کار په دوی باندې نشي. خو وضعیت په دې باندې د اندېښنې وړ دی چې ماشوم به هغه خپل اساسي حقونه لري چې هغه د تعلیم حق دی، د تفریح حق دی، هغه د سالم او بقا او انکشاف حق دی. کار راسکاري د دوی په جسمي او روحي وضعیت باندې خپل تاثیر لري او دوی ته صدمه او زیان رسیږي. خو لازم اقدامات ترسره شوي دي، مثلا د دوی سره باید ناوړه چال چلند ونه شي، د دوی ونه ځورول شي، د دوی په وړاندې د تشدد نه کار وانهغستل شي، د پوهاوي پروګرامونه هم په لاره اچول شوي دي. او د دې تر څنګ ځینې سوالګره ماشومان چې په ښار کې وو، د هغې د راټولولو دپاره اقدام وشو. خو دغه اقدامات اوس هم مونږ بسیا نه بولو. رئیس صاحب، په ماشومانو کې بخې غواړم دغه پوښتنه ته لږ لنډ لنډ ځوابونه ووایي چې وخت هم مخ په ختمېدو دی. په د ماشومان نه یوه بله ناوړه استفاده دا کېږي چې یو شمېر میندې خپل کوچني ماشومان د سوال ګټلو، د سوال له لارې د روزي ګټلو لپاره کاروي. مثلا یوه مور خپل کوچنی بچی د تیر اوړي په سره ګرمۍ کې او د ژمي په دې سړه دي تزر اعظم اول خو دا تثبیت هم نه دي چې دا د دوی والدین دي یا نه دي. دې نقطې ته د بشري حقونو کمیسیون ډېر متوجه شوی، ځکه ماشومان لپاره ماشومانو ته نشه توکي استعمالېدل یا داسې درمل چې هغې مثلا بیهوشه، نه احساس د ګرمۍ وکړي، نه د سړی وه، او دا یو وسیله د سوال لپاره ګڼلې وه. او په دې باندې اته یو ګروپ د دوی چې راټول شو، دوی په یوه حلقه کې تنظیمو او د ښار نه راټول شو د یو وخت لپاره،
چې په دې کشفي ادارو هم همکاري وکړه، پولیس هم پکې همکاري وکړله، او دوی د ښار د مین نه راټول کړه. کابل ته مې انتقال شو یو ګروپ ته. دی خو بیا وروسته د وخت په تېرېدو سره که په هغې پیمانه نه وو، بیا د ښار په مثلا د چپلک فروشي په کوڅه کې وو، د صرافۍ په مخ کې وو، د دې نه غیر د دې نه چې څارنه شوې د راټولولو دپاره اقدام وشو، د کار او ټولنیزو چارو د ریاست سره او د وزارت سره د دوی سره خبرې وشولې که دوی واقعا د مجبوریت نه دا سوال کوي هم باید دا جوته شي، او که نه د سوال انګیزه بل شي هغه هم باید جوته شي. نو دا موضوع اوس هم د باس لاندې ده. اوس بیا چې تېره میاشت کې چې کومه څارنه شوې وه، دغه یو تعداد بیا د دې مخ په زیاتېدو باندې، ځکه په نورو سیمو کې هوا سړه شوې ده، اکثرا ننګرهار ولایت ته راغلي، بیا جلال آباد ښار کې میشت شوي دي. خو دا موضوع د بحث لاندې ده، د دې لپاره کار روان دی، بیا به هم کار کېږي. دا هم تقریبا یو عام مازل ګرځېدلی دی د نورو ستونزو تر څنګ، مثلا د هغه ستونزو چې قابل د بحث دي او قابل د دې چې توجه او پاملرنه ورته وشي. یوه ستونزه همدا ده چې ماشومان په داسې وضعیت کې او د ماشومانو نه داسې استفاده، د دې هغه باید اساس او بنیاد هم معلوم شي، او دا مشترک نه هغه اړوند ادارې د دې لپاره کار کوي، او د دې دپاره مخنیوي دپاره لازم اقدامات په نظر کې نیول شوي دي. اوس تاسو ګورئ چې د ماشومانو د حقونو د تحفظ قانون هم په 100 مادو کې تقریبا دا قانون تصویب شو، نافذ شو، او په هغې کې دغه ټول کټګوري د ماشومانو هم په نظر کې نیول شوي. په دې کې درې څلور یو عمده کمیسیون دی او درې فرعي کمیټې دي، چاره کمیټه سوالګره ماشومان هم د هغې د اجندا کې شامل ده او برخه ده، او د دې لپاره به درنو لیدونکو له تاسې هم زخته ډیره مننه چې راسره پاتې شوی د خبرو اترو د دې اونۍ باس مو راسره تر پایه ولید. د خبرو اترو تر بل باسه چې بیا زه یې مل زهر ستاسو درنو خدمت ته حاضرېږم. لوی علم مو مل.